دلتا د روزګار نه پس واده کیږي دومره انتظار زمانه نه کیږي دومره انتظار پورا اتکاله کې څومره ډیر واړه کیږي زمنګا انعام او دغه ګروپ د ڈی ای سټوډنټس دی تاسو د لاسونو ډیر پړقا کې مالا وادو کا لاسونو پړقا وکړه دا یو ګډار غلې دی عمر ته وګوره مالا وادو کا او زمړه دا پیسې به تی وو خپل به کلاره کینی دیخ بنیاد را تاو کو ګل خوای خو دې کور دی خو را کی ته مالا ګوره او ماشاءالله هغه خو ښکاري مملکې به برېښ شو نه ته مله دا ویه که خلای دې وخت ته خو یو نګه یو جوړه کړې ده څه بې نه ترې ورکړی چې و د دې ته کم او د دې ته کم دا و د دې ته غم ده ګوره دا جی رشته کې خو دې ستنه لګم خو نوم مې شهنشاه دی دا ټول غمونه مې ستا په وجه اخیستې دي اوی که نه چې د صبر مې وخوږی صبر کوه یاره پیکه دی خو ماله ښځه وګوره یاره دا جی ستا قسمت خراب دی چې ستا د رشتې دپاره چېرته ټلیفون راوباسم میلاوم یا خو بند راځي او یا بیزی بس که ایزی وي او که بیزی وي مالا بې ښځه ګورې عام چې تعلیم افته یې وته خونې ړنګه شه شی شو هاندا جی دل خو هم زنانه دی په دې کښې راته وګوره که نه خدای ته وګوره دا جی دا خلکو خپلې کړي دي دا پردۍ زنانه دي نو پردي خو خلک خپلوي که نه دا خلکو خپلې کړي دي دا جی سلم په چا ډبی دا دلته شو ته راغلي دي نو زه بهوي ته ځان شو کوم که نه خدای قرآن او دې جولۍ ته وګوره ځان شو نه کوې تش هډوکي به دې پاتې ته غم مه کوه که نه دا جی ستا کار به وشي نه نو څه رنګې به وشي که خوله دې ووه ګوره زه دې ته یو ځلې بیا هم یا چې ماله به ښځه ګورې هغه چې پرنسپله وي وتلیاخته وي که نه زه به وي ته خور ځې سره کوم نه وای دا جی ته غم مه کوه صبر وکړه زه ورته ټلیفون میلاومه ټلیفون مې ته میلاوکړه خو یوه خبره مې واوره چې تعلیم یافته پرنسپله نه وي زه یې نه کوم دا تا داسې پی ایچ ڈی کړی دی بس که ما پی ایچ ڈی کړی ده او که ایل سی ڈی مې کړی ده ماله بیا ښځه ګورې بس دا جی شکر وباسه چې په دې عمر کښې درته ماته ګوډه م میلاو شي بلی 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 دې ته اوس وګوره اوس به دا ځوان موته ګوډ وله کښېني خلای دې واخله ما خبره واوره دا بزنس ده یوه پړه وکړي پاسه په تلې اخته وکړي بیا یې لکه د خور په شان پارلات وي ته ولې وي هغې پینشن ته ناست وي ځوان پوهې که السلام علیکم وعلیکم نه تا خو ما ته وې الک دی کوم دې زر راته ښایه ټیم نشته دا الک دی که نه وی دا بوډا مطلب دا بوډا الک دی که نه څوک بوډا دی مطلب دا الک دی که نه دا جی دا هغه پیغله ده دا شی شو خوښه خو مې شوه خو دا پیزه یې لږه اوږده نه ده وی چا ته لې ما دې لوټ کړي یا زړې ټانګي نه نو ته ورسره کوم د رښتې واده کښې خو پیسې دې وو که نه دلته ودرې دا جی دې په پوزه څه کې د دې پوزه اوږده ده او ستا چیته ده د واده نه بعد وله په دې پوزه یو دوه سوکه ورکړه ستا غوندې برابره به شي رې خلای دې ووه برابره به شي دا جی دا ډېره تعلیم یافته ده دې مخکې ماستر کړی و بلی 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 مخکې ماستر کړی اوس مو کوي مطلب دا پرنسپل ده که نه داسې بیا که ده وی یو که نه زه خو پرنسپل یم په ټول کالج کښې راته خلک پرنسپل وم بېګام عمر صاحب د لاسه نیولې وم ټوله ورځ یې ګرځ شپه ګرځولې مړې پرده کښې شه کره چپ شه همي صاحب ناستا یې څه کوې لکه پرده کښې شه دا جی انډرسټینډ خوښه دې ده که نه قیمت یې څومره ده څه شی قیمت یې څومره ده دا دوه لکه کښې ولاړه ده ویلې مزده اوسه نه نه مزده نه یم خو فوکسی یم غلې شه که نه فوکسي ارزانه یي ښه مجړې ګرانه یي دا جی یا شی شو ډېره ګرانه نه ده دا جی ښځه داسې چینچي خو نه ده که نه څومره قیمت یې وو
Yeah, that's a mole of Margaret. Wale. Pay same here, Obasa!